بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه اونې کې هلي ټول وطنوالو ته په لومړې کې چې موږ ګراوند ته لاړو نو کوچ صاحب ماته ویل چې انشاءالله ته بنن یو غټ اننګز جوړې د کوچ صاحب دا خبره ماته ډېر پازیټیو انرژي راکړه او که څه هم موږ په لومړې کې ټاس وویل لومړی هم توپوهنه وه نو زه په داسې یو حالاتو سچویشن کې وکټې ته لاړم چې دوه لوبغاړي هم سوځېدلي ول او که څه هم وکټ هم سخته وه بونډریان هم ډېرې زیاتې لرې وې ما خپل حوصله ونه بایلل او د کوچز پلان سره زه مخکې ته لاړم کوم پلان چې ما د کوچز په میټینګ کې راکړی و کوم پلان چې ما د کوچز د میچ شروع کېدو نه مخکې راکړی و نو ما سره که څه هم وکټې یو دوه وکټ ښه پارټنرشپ وکړ نور وکټ راسره روانې وې نو ما چې کمال خان ما ته راتله پیچ ته نو ما به ورته دغه یوه خبره کوله چې انشاءالله موږ به میچ اخره پورې وړو درې سوه باله دي درې سوه باله به موږ لوبو انشاءالله نو هماغه چې موږ درې سوه بالونه ولوبول یو سل او څلور نوي منډې وکړې چې دا په دغه ګراوند او په دغه پیچ او په دغه بونډریانو کې ډېر رنزونه ول که څه هم مقابل ټیم موږ په څلور پنځوسو منډو باندې ټول آوټ کړ نو واقعیا دا د هر یو پلیئر یو ارمان یې چې د خپل ملک لپاره ولوبېږي خپل ملک لپاره غټ غټ اننګزونه جوړ کړي خپل ملک ته ویاړ ور وبخښي نو واقعیا ډېر زیات خوښي ما کورنۍ ته مې ډېر زیات خوښي ما ځکه چې هغوی زه ډېر زیات سپورټ کړی ما ډېر زیات محنت ما سره کړی ده هر حالت کې ما ته ډاډ راکړی ده نو د خوښۍ ځای دی زما لپاره او انشاءالله زه نه غواړم چې په دغو رنځونو باندې کفایت وکړم انشاءالله آینده کې به نور هم کوشش کوم چې خپل ملک خپل هیوادوالو ته ښه اننګزونه وړاندې کړم او خپل ملک نوم روښانه کړم